دا مهال زه د رامین منصور سټوډیو کې ما د خپل نوې سندرې د ویډیو جوړولو په حاله کې دا سندره چې اوس پیکار کوم دا لږ زره نسبت د نورو سندرو نه مې یو بل رنگ لري او شعر یې زما خپل دی، کمپوز هم زما خپل دی، میوزیک یې یمی سټوډیو جوړ کړی. نو البته نسبت د نورو سندرو نه مې دا لږ زره ڈفرینٹ کار میں کھڑے تھے، امید لرم چاہیے تھا دوستان خوش. تقریباً دو ساتھ شوٹنگ نہ تھے شو اس بل شاپ نے شروع کی غیب خاطر کالی میں بدل کے اور بیرون سے رسول کی دھمک اور دمین آباد دیا سٹوڈیو تھا نوز یہ دمر کار پا دے انتظاروں سے بخیر دنور کارون نہ دا ہم مختلف کار میں امید کرم چھ خوف نشے دوم روح چھ زما ہنری فلتونہ کم ول یگانه دلیل کرونا ناروغی و ځکه د کرونا د ناروغی له وجې نه مې شو کولای چې خپل کلیپونه یا خپل سندرې جوړې کړم، ځکه ټول ځایونه به بند ول. هر چا سره به مې چې تماس نیو هغوی به د کرونا ناروغۍ د وجې سټوډیوګانې ټول ځایونه بند ول، د دې د وجې لږ د هنري فعالیتونو نه لرې وم. لري چې مننه وکړم د ساریان برانډ نه چې د دې کلب د نجونو لپاره دونه ښایسته ښایسته کالي برابر کړو. ډېره مننه.